شرق راډیو تلویزیون په میټرو لیک کې په څلور بریاو پیلوبې ته لار پیدا کړه. د جلال آباد ښار په زړه کې د شرق راډیو تلویزیون او میټرو روغتون لخوا یو داسې لیک په لاره چبل شوی چې په لسګونه مینوالې د لیدو لپاره د مختلفو ځایونو څخه راځي. یاد لیک د دې لپاره په لاره چبل شوی چې په ټولنه کې خلکو ته د امن پیغام، نشئی توکو څخه د ځوانانو مخنیوي او پټ استعدادونه راښکاره کړي. شرق او میټرو لیک د شنبې په ورځ په دوه سیالیو پیل او نن دوه نیمه پیلوبې ترسره شوې. لومړی لوبه سهار 9 بجې شروع شوه چې تندر ټایګرز لوبډلۍ وشوکوله چې سپین غر ګروپ ته یوه سخته ماته ورکړي. دوهمه لوبه په خپله د شرق راډیو تلویزیون او کرکټ اتلانو د لوبډلۍ لخوا ترسره شوه چې پکې اتلانو لوبډلۍ د ټاس په ګټلو سره لومړی توپهنه پیل کړه. دوی په ټاکلو ورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره 114 منډې جوړې کړې او 114 منډې هدف کېښود. خو په ځواب کې یاد هدف شرق راډیو تلویزیون په 9 اوور کې د 3 لوبغاړو په نقصان پوره کړ. د شرق لپاره په توپ اچونه کې حیات الله تر ټولو بهترینه بولینګ نندارې ته وړاندې کړ. په دغې سیالۍ سره دا د شرق راډیو تلویزیون څلورمه بریا وه چې په مسلسل ډول یې ترلاسه کوي. دې لیک کې لسګونه ځوانان د سولې او له نشئی توکو څخه د ژغورنې پیغام رسولو په پار لوبېږي. د کرکټ مینوالو د لوبو لیدونکي خوښ دي چې په سولهییزه فضا کې دغه ډول لیک ترسره کیږي. دوی په ټولو خلکو غږ کوي چې دغه ډول سیالۍ ورته په لار واچوي. هغه څوک چې لوبې له نږدې ننداره کوي وایي سپورت د ښه صحت ضمانت کوي. سپورت هغه څه دي چې صحت لپاره ډېره ګټه رسوي او وایي دغه ډول لوبې برابرول ځوانان له نشو تماشو څخه بچ ساتي. نو وایي عقل سلیم در بدن سالم است. نو کله چې مونږ ورزش وکړو مونږ صحتمند دي، مونږ به صحتمند اوسو. د شرق راډیو تلویزیون څخه مننه کوو چې دغسې لوبې د لوبغاړو د ځوانانو لپاره په لاره اچولي تر څو دوی سالم اوسي، صحتمند اوسي او په د صلح په فضا کې خپلې لوبې کوي. دا ورزش د سولې پیغام لري. دې کې زموږ ځوانان د نشئی توکو او وغیره نورو غیر اخلاقي کارونو نه منع کیږي او دلته خپل ورزش ته یو سالمه فضا کې ادامه ورکوي. ډیره مننه. دغې لیک پایلو به بعد شنبې په ورځ سهار 9 بجې ترسره شي. بل پلو د شرق راډیو تلویزیون مشرتابه او د میټرو روغتون هسې همدا دي چې په ټولنه کې د دغسې سیالیو په جوړولو سره خپلو هیوادوالو ته خدمت وکړي او د دې ډول لوبو په ترسره کولو د امن او سوکالۍ ناره پورته کړي.